نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى صدق الله العظيم. سورة النجم ویشتم پارا ابتدائی آیتون دی سورت تا سورت النجم ہوئی ذکر چی دا سورت پا ابتدا کی لفظ دا نجم راغلے دی دا سورت مکی سورت تی دا ہجرتنا مخی نازل لی پہ اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا دری پنزوستم دی نازل دو پا لحاظ سر دا سورت درشتم دی پدی سورت کی دری رکوعات دوش پیت آیتون ہے. مخی سورت پا آخر کی اللہ پاک دا قدرت مظہر ستوری بیان شو اور دا دی سورت پا شروع کی اللہ پاک دا قدرت مظہر ستوری ذکر دی. نو مناسبت دا دوار سورت نخبل منس کی ظاہر دی. سورت جو کی مکی سورت دی مکی صورتوں کی عموماً دا اللہ پاک دا وحدانیت او تردید دا شرک او دا مشرکان او دا شبہاتو ادھی صورت کی ہم دا ترتیب سر ذکر دے. صورت پا اولا رکو کی دا اللہ رب العالمین دا قدرت نمونہ ستوری ذکر کی گی چدام دا اللہ پاک دا قدرت نمونہ دا چستوری کارشی بیا پناشی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دفاع ذکر کی. مشرکانو دا مکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یادو چدا گمراہ شوی دی نعوذ باللہ بلزان پا ہدایت باندی گنو نبی علیہ السلام تبی دا گمراہی نسبت کو. اللہ پاک فرمائی دا پیغمبر علیہ السلام گمراہ نہ دی. یہ کافران ہوئی دا نبی علیہ السلام چی دا قرآن بیانی دا سنت بیانی دا زازان خبری کری. اللہ پاک فرمائی نا دا وتزوحی کو دا زما دا طرف نا وتا پیغام ملاوی گیا غد تاستا بیانی دا زان خبری تاستا نکر دا خواہشات متبع ندی دا دا اللہ پاک دا وحی متبع دی. یا کافران ہوئی دا قرآن کریم نبی علیہ السلام دا زان نہ جوڑ کردی دیو دا بل بشر نے ازدہ کردی. اللہ پاک فرمائی چنا دا قرآن کریم ورد زنازلو پا درمیان کی دا اوڑو دا پارا فرشتہ مضبوط قوت والا فرشتہ حضرت جبریل علیہ السلام او جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپل اصلی شکل و صورت کی اولی دو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تب جبریل علیہ السلام رات لو ناغبد یو خیستہ صحابی حضرت دحیت الکلبی رضی اللہ عنہ پر صورت رات لو یو پھر نبی علیہ السلام تمناو کرچی دا جبریل علیہ السلام پخبل اصل شکل باندی ہوئی نو. اللہ رب العالمین پا حکم باندی جبریل علیہ السلام دا اسمان پا کنارو کی پخبل اصلی شکل و صورت کے زان کارکو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قلید او بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تنزدیرا او دا اللہ رب العالمین چکم پیغام وحیوہ اغیور تروڑا او دوبارہ پدویم پیرا بیا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپل اصلی شکل و صورت باندی بیا قلیدو. بیا دا دی مشرکانو دا دریو خدایانو دا غی تردید دی چی یو لات دی یو عزا دی او یو منات بود دی. لات دا یو بود دا پا طائف یا پا نخلا یا پا عکاز مقام کیوں چی دا غی وقت کے بعد یہ مشرکانو دا دی عبادت کو. او دیم عزا یو بود عزا پا دیزی باندی او اونو چی غطفان قبیلی با دا حقی اون عبادت کو. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بیا
دغه اونا د دې کافرانو چې ځان ته خدای جوړ کړي هغه کټ کړ او دریم بت د مشرکانو هغه منات د ازد قبیلی او د غسان قبیلی دا بوتو او دا کانو د دې کافرانو به د دې کانې عبادت کو الله رب العالمین د دې دریو واړو بوتانو تردید وکړو بیا د کافرانو د الله پاک د پاره چې کوم د بچو نسبت کو دا غي تردید کړي بیا د دې مشرکانو چې دا کم بوتان دي ځان ته کم خدایان جوړ کړي دي الله پاک فرمایي چې تاسو دا خدایان په دې باندې هیڅ قسم دلیل تاسو سره نشته دا صرف خپل خیالات او د خپل خواهشات اتباع کوي په دې شرک تاسو سره هیڅ قسم دلیل نشته او د الله رب العالمین کمال قدرت ذکر کیږي چې دنیا او آخرت د دواړو اختیار د الله پاک سره دی نو الله جل شانه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم والنجم اذا هوا زما دې قسمی پستوري باندې کله چې دا غایب شي ما ضل صاحبكم وما غوا ندی گمراه تاسو دا ملګری نبی کریم صلی الله علیه وسلم وما غوا او ندی بیلار یا ندی باغی او سرکشا وما ينطق عن الهوى او دی خبر نکی باغ دین چې تاسو ته راوړی دی د خواهشاتنا ان چې دی تاسو ته کوم دین بیانې د خواهشات ندی ان هو الا وحی یوحى ندی دا مگر وحی دا چې د تکول شي علمه شدید القوا د تخود لدا دا وحی دا پیغام مضبوط قوت والا فرشتي چې جبريل علیہ السلام دی ذو مرة فاستوى چې خاوند طاقت فاستوى او خپل اصلي شکل صورت کې ښکارا شو وهو بالافق الاعلى او دا جبريل علیہ السلام پکې نارو اوچتو د اسمان کې ثم دنا فتدلى بيدا رانزدي شو خنزدي شو فكان قاب قوسين او ادنى دمرا اندازه شو پاندازه د دو کمانونو یا د دو لندو او ادنا یا د دینهم زیاد فاوحى الى عبده ما اوحى الله پاک وحی وکړه د خپل بنده جبريل علیہ السلام ته ما هغه وحی اوحى چې دی جبريل علیہ السلام نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته بیان کړ ما کذب الفؤاد ما رأى ندی دروغ شوی د دازلو پاغس کی چې سې لیدلې دي افتمارونه علی ما یرا ایتا سو کافران جګړه کوي د سرا پاغس چې سې لیدلې ولقد رآه نزله اخرى او بتاقی سر د اولیدلا دا فرشتہ جبريل علیہ السلام یو ځل بیا عند سدرة المنتهى بخوا کی د سدرة المنتهى عندها جنة المأوى چې دا سدرة المنتهى د دې سره د جنت المأوى اذ يخشى السدرة ما يخشى کله چې پټولا دی اون لرا هغه سوچ دې پټولا یعنی نور دا پټولا ما زاغ البصر وما طغى ندی کږي شوي سترګي وما طغى نه د حد تجاوز کړی دي لقد رأى من آيات ربي الكبرى فتاقی سرد اولیدین نقی د خپل رب لوی افرأیتم اللات والعزى ایتاسو ما تخبر را کی د لات د عزى ومنات الثالثه الاخرى او د منات چې دا دریم بت تاسو دا درې وړ خدایان جوړ کړی دي الکم الذکر والانثى ایستاز د پاره لکان دیو د الله پاک د پاره جنانا جنکه تلک ایدن قسمت ضیزا یقینا دا پدغه وقت تقسیم ظالمانه دي ان هي الا اسماء سميتموها ندیدا بوتان مگر تاسو نمونه دي چې تاسو دې نمونه دي چې تاسو خو دې دي انتم تاسو اباکم تاسو پلارانو ما انزل الله بها من سلطان ندی نازل کړي الله پاک پدی خدایانو پدی بوتانو باندې اس قسم دلیل ان يتبعون الا الظن دی تابیداری نکی مگر د خپل خیالات و ما تهوى الانفس او دا غسو چې خو خوی د دې زړونه ولقد جاءهم من ربهم الهدى
او بتاقی سراغلی دوی تدغوی درب د طرف نه هدایت ام للانسان ما تمنا ایوی به انسان د پارا سچ سدی غواړي یعنی دا بوتان دوی د خپل سفارش د پارا ساتل دي آیا د دوی دا سفارش بر دوی چې کوم تمنا آیا دا بر دوی د پارا وی فلله الاخره والاولى پس خاص الله پاک د پارا آخرت او دنیا د دواړو اختیار دي واخذ